شرازو بسم الله الرحمن الرحیم نن ځنې ټیپ کنټرولز باندې کار کوو چې ځنې ټولز مشتاس لرو په یو ډیټابیس کې چې مختلف موارد کې موږ څخه استفاده کوو چې لغول جملې څخه موږ تاسو بٹن ټیکسټ باکس جوړول د لیبل جوړول او دا غتن شر مزد کړو نن به راسره خیر سره کریټ ترازو او په کریټ کې یو ساده فورم ډیزاینوم په دې فورم کې ټیپ کنټرولز څخه شروع کوم ټیپ کنټرول کچیر تاسو غواړئ چې جلا جلا پیجونه په فورم جوړ کړئ او په هر پیج کې جلا جلا ډاټا ښکاره کړئ دغه د پارچې څخه استفاده کوئ د ټیپ کنټرول څخه ټیپ کنټرول باندې کلیک کوئ راځي په خپل خوښه باندې ترسموئ نو راځو ټیپ کنټرول ترسمو په دې کې موږ اوس څو پیج لرو دوه که غواړئ چې بل پیج اضافه کړو راستا کلیک کوو د راستا کلیک په کولو سره موږ تاسو راځو دلته ځینې نور پیجونه مې زبه کولای سي ډیجیټولای سو یا دې اورډر تغیر وسي مخته کو بل شاته کو هغه ټول دلې کولای سو زره زمين سره پیج بل پیج انسرټ هم په دې کې پیج 1 تاسو کولای سي په فارمټ کې دین نوم تغیر کړئ البته په پراپرټي کې په نیم کې د دین نوم پیج 1 دی زرته هم چې یادې ته مین نوم ورکا د پیج نوم څه مین د بل تر اعظم ورته وایم چې په دې کې بیا زره زم اکسټرا په نامه سره زره ځین ډاټا یوزم او په دې بل کې ورته وایم چې زره ځین ډاټا د سرچ د لپاره کاروم چې د سرچ ځین ډاټا څه به کوم بکش کیږم نو پر هغه تر اعظم او دا غنم چې تاړم اس ای ار سچ دې ته جوړوم هر یو تاسو کوم بیل بیل نمبر کې اوس نو په هر څه پکې چې تاسو بیل بیل چیز دی داغه د لپاره تاسو کله چې هر ابجیکټ پکې دی ک بٹن وی ک ټیبل وی هر څه پکې دی نو هغه په دغه تور ځای کې جوړو موږ ول ک دغه تور ځای کې را نسی نو هغه ابجیکټ په دې پیج پورې مربوط نه دی نو موږ تاسو په دې تور ځای کې جوړو په دې کې مثال یو بٹن جوړ کړئ د کمانډ 4 په نامه سره په دې بل کې بل بٹن جوړوم د کمانډ 5 په نامه سره په سرچ کې راځم بل بٹن جوړوم دا په د کمانډ 6 په نامه سره نو په هر پیج کې موږ جلا جلا بٹن لرو درې پیج لرو په هر پیج کې بیل بیل بٹن لرو ان شاء الله سره مخلصو نو دا ټیپ کنټرول وظیفه د ټیپ کنټرول څخه راوړسته پسې موږ تاسو هایپر لینک لرو هایپر لینک لکه ورډ او ایکسل کې موږ هغه هایپر لینک یې سپار کې نست کچې تاسو غواړئ د فایل سرچ یو لینک جوړ کین دغه د فار د هایپر لینک سره پیج نمبر 7 کې راځم یو لینک جوړوم پدې کې نو تاسو ته وایي چې د یو ویژن فایل سره د جوړ شوی سپې سره او پلیس ان دیس ډاکومېنټ ډاټا بیس په ډاټا بیس کې د یو ټیبل دیو شي سره لینک پسته کوي د ایمیل ادرس سره چی سره لینک پسته کوي هغه د لې فایل لینک ورته وایي تاسو به کولای شئ دغه فایل سره دغه ابجیکټ سرچ پسته کوي یو لینک پسته کوي نو زه ته وایم چې تدا سو وکړه چې یو جوړ شوی فایل مشتاس لرو پر ډیسکټاپ باندې د دغه فنام سره دی را به سو یو پی ڈی ایف فایل 1 2 3 فنام سره پی ڈی ایف فایل نو هغه لینک دلې جوړ شو دغه لینک په مرسته باندې مشتاس کولای شئ چې څو کوم اغه فایل اخلاص کوم چې ما ورته انتخاب کړی په پیج نمبر 7 کې پر دې لینک ځکه کلیک وکړم ته 1 2 3 په نامه سره پی ڈی ایف فایل اخلاصي په کوم ځای کرال لري هغه پر ډیسکټاپ باندې نو دا غره کوم د هر فایل سره تاسو کولای شئ یو لینک سره کوم کې بستا کې دا 1 2 3 په نامه سره مشتا پی ڈی ایف فایل اوپن کړئ در اخلاصي کې دا څه شی وظیفه ودا هایپر لینک یا د لینک وظیفه په ټیپ کنټرول په سیم مشتا اصل ته وی براوزر لرو وی براوزر د دفعه کارو کزرا سم بل صفه جوړ کوم بده صفه کې وی براوزر زو کاروم د انټرنیټ او صفه مثال لکه تاسو هغه وی براوزر انټرنیټ سولر لري دلته مایکروسافټ ایج مایکروسافټ ګوګل کروم یا زنور وی براوزر تاسو لري که تاسو غواړئ دلې هم د انټرنیټ او صفه جوړ کړئ اوس ازمر د غسون زو د وای فای اډاپټر سون زو غنو کنه ما خپل کوم شته انټرنیټ سره وصل کړی و خپل په خوښه باندې ایچ ٹی ٹی پی ایس مثال بیا سلاش سلاش هغه د لینک لیکو مثال ڈبلیو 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 3W مولیکل ټکی فیسبوک ټکی کام مثال زما د فیسبوک ادرس لیکم لمره مې سیل 1 نو دا غا لینک ما ته وکم ورته ومه لیکي نو اوکي کومه نو هر وخت زه راسمه پیج نمبر 9 ته د بده کی اوتوماتیک مرته انټرنیټ ما غا سفر خلاصي دا چې اوس موږ انټرنیټ نه لرو دا غا سفر نه خلاصه ولای کناټ ریچ دیس پیج پیج نه سره خلاصول په خاطر دی چې موږ انټرنیټ کنکشن نه لرو نو په دې سبا کې موږ د فیسبوک هغه سبا هر وخت خلاصي زه سبا څه تراسم هر خلاص نو هغه عین لکه انټرنیټ چې مشکار کو هغه رقم کار زکول اسم چې ته هم څه وکم تر سره کوم دا څه شی وظیفه و ده ویب براوزر دا غا سره ورس پسې دلته موږ تاسو پسې نیویګیشن کنټرول لرو نیویګیشن کنټرول به موږ داسې نیویګیشن پین جوړو چې په هغه کې موږ تاسو هر ځینې بٹن لرو هر بٹن ته به موږ تاسو کله مشخصه وظیفه ورکو دا هر بٹن مشخص وظیفه ورکول لپاره مثال ته تاسو یو بٹن جوړو یا واغته یو فیصله باندې په دې ایریا کې یو وظیفه ورکو چې مثال باندې بٹن باندې کلیک پلانکه شی براوز کې پلانکه دغه جوړ کوم نو هغه ټول تاسو کوسته نو ټیبو نام جوړ کې پیج نمبر 11 کې او په هر ټیب باندې تاسو کوسته په ماغه شکه سره خپل آیټم لیست پوکي په دې خپل وینډو کې ورته براوز کې
داغه څرګر وسه پسې به مشتاس یو اپشن ګروپ لرو ادل نشان پاتېږي اپشن ګروپ دی ټاګل بٹن دی او داغه رقم بل مشتاس اپشن بٹن لرو او یو ټیک مارک لرو داغه درې سره به ان شاء الله مشتاس په دغه کې لرو وایو دلې خپل عمل کولای سو په دغه کې به ان شاء الله مشتاس د سرچ په نامه سره فورم جوړو په هغه کې به ان شاء الله پر دې باندې کار وکړو خیر زبو سې دنه لري تر ملکم د مثال بڑا وسره زرا زما دلته یو ټیک مارک جوړو یا دلته راځم دا اپشن بٹن اپشن کې به موږ تاسو څو اپشنونه ورته انتخابو نو زرا زما څو اپشنونه دلته جوړوم هغه کې ټیک مارک یو یو جلام جوړول سه خو بده کې تاسو کولای سه پیپل څو نه جوړ کړه یو یو نه جوړو ته موږ تاسو ګروپ جوړو نو تاسو یو ګروپ جوړوم په دې کې راځم لیبل ته نمبر کوم د مثال بڑا وسره ریډ بلته بز بلک او بلته بز بلو نو مارک پڅ څو اپشن می جوړ کړم درې اپشن تاسو ارڅ اپشن جوړول سه نیکست وای دا اپشنونه معمولا پر کم یو باندې ولاړ وي مثال ورته پر بلاک باندې ولاړ او کنه غواړي ډیفالت نه بیا نو آی ډونټ وانټ ډیفالت ډیفالت نه انتخاب از خپل انتخاب کوم که تاسو جس ډیفالت انتخاب کوي بیا معمولا کم یو انتخاب وي بلاک انتخاب ورته انتخاب کړو نو زه به راسم ته دا بلاک سي هر اپشن چې ځانته والیو اخلي د ریډ والیو څه ده یو ده او د بلاک والیو څه ده دوا او د بلو والیو څه ده تاسو کوم خپل خوښه مې جلا نمبر دي خاکه ما غو دیش ورکړ تاسو کوم بیل نمبر هر نمبر کولای شي مثال اوش پته مارک څو مارک لرم اوش پته نیکست اوس نو تاسو دغه ګروپ هغه سټایل سره ولغړی دغه تاسو سمپل ښکار کیږي داس د اپشن بٹن په شکل سره د ټیک مارک په شکل باندې او ټاګل بٹن ټاګل بٹن چې ښکار کاجا فعال شي بیا ښکار کاجا بیر سر کم شي غیر فعال شي نظر ته ما چې دغه ټیک مارک سي دي دلته ځنې سټایلونه شادو شکل ولري کم شکل ولري رایز شکل ولري هغه شکل انتخاب کړي نیکست کوي او د پرنټ د نمبر کوي د پرنټ نمبر سي فریم 18 نو دغه نو لیبل به ځنې ستکم لیبل ضرورت نشته په دې کې ګورو فریم نمبر پیج نمبر 17 کې ریټ بلو او بلک د ځین اپشن مطابق کړی جوړم کړ اوس نو دته وز پیور کول به جلا موضوع ده چې څنګه وز پاور کول سره مثال بڑا وسره زرا زما د دغه فریم پر د ریجم نه په ایونت کې راځم افټر اپډیټ د اپډیټ کول څه ورسته یعنی چې د سره کم سي اپډیټ ورسته راځي نو راځم پر دې باندې دغه کوډ اجرا کوم نو د ریټ والیو څه و 1 و څه و 1 نو زه تم اف کچيري لیبل نوم څه شو فریم نوم څه شو فریم 18 دی اور تا میں کچیر دا فریم 18 ڈاٹ والیو والیو چوس ول مساوی سول چوس سره دا ون سره په ون کې کم رنگ مشته کم لیبل مجلی کړو ریډ نو بیا ورته وایم چې په دې وخت کې ډیټیل ڈاٹ بیک کلر مساوی کچی سره دا وی بی ریډ سره او اینڈ اف ریزه باندې اف ختموم بلې پر کوم نو ټول امدا اف نه دي درې اف ما ضرورت څو اف ضرورت درې په بلې کې ورته وایم کچېره د دی والیو دوا سول په دوا کې ما خبره کوم انتخاب کړیو په دوا کې کم رنگو بلک رنگو وی وی بلک او دریم اف کې ورته هم اف کچېره د بلو رنگ د پر والیو ما څور کړو وښ پته هغه والیو خو ارڅو تاسو کولای شئ نو وښ پته نو بیا کم رنگ ورکه وی وی بلو نو اوس موږ دا اپشن ګروپ جوړ کړی د دې اپډیټ کول څه خورسته د ډیټیل رنگ غاړي د میسا بڑا وسره کزه د ریټ اډم ډیټیل رنگ سره کم کب بلاک انتخاب کم بلاک او کب بلو انتخاب کم دا کار څو تر سي دا اپډیټ کول څه ورسه ان دا رقم 400 اپشن جوړ وس مر دل دا 100 اپشن جوړ کړل درې هر اپشن دم بیل بیل وز پر کړ ریټ وز په دال چې بیک گراوند ریډ ورکي کب بلاک انتخاب کنه بیک گراوند رنگ سره ول کیږي بلاک نو روز په هم کولای سه هر څه وز په دال کولای او کب بلو انتخاب کوم د بیک گراوند رنگ سره کم کیږي لو او دا خو مرتاس په ګروپ کې جوړ کړل او که هر یو بیل بیل جوړوي هم د لیکل مثال یوازې یو اپشن ګروپ بٹن جوړوم یا یوازې یو ټاګل بٹن جوړوم یوازې اپشن بٹن جوړوم یو ټیک مارک بٹن دی اپشن بٹن دی اره تاسو کولای جوړوي دلته په ګروپ کې مکمل له ګروپ شکل راځي او هر یو کجلا جلا جوړوي د مثال بڑا وسره یوازې یو چیک می جوړ کې جلا اندې په کم ګروپ کې نه راغلی نو بده کې مزرزم پر اپ ډرافټ یا پر فور اپډیټ باندې تاسو کولای شئ یو کوډ ورکړي مثال د اپډیټ کول څه ورسته نو دا بیا پر چیک 17 باندې نو تاسو چیک کلم اف کچيري چیک 17 چیکسو چیک 27 ڈاٹ والیو دغه والیو څو سره اوس نو په دې کې خو نو دا خو نو اپشن ګل کې خو مرسته سوالي ورکولې 1 2 3 په دې کې نو والیو څو راځي اوس کچیر دې ټیک مارک والی 1 ده او ک ټیک مارک نو والیو څو ده 0 یعنی ک ټیک مارک نشته کو والیو څو رقم سوال صفر او ک ټیک مارک ورکو بیا والیو څو ده یو او په ټرو فال سره کولای سو په ان ان اپ سره کولای سو زبر اسمه په ټرو فال وګورم چې ټرو فال سره کیږي او ام کچیر د چیک 7 والیو سره کم سوال ټرو سوال بیا په کوم په ټرو سره بنوسی خیر بل بیا په ان اپ سره وګورو کچیر د چیک 7 ډاټ والیو سره کم سوال ټرو سوال په دې مقابل کې تاسو به هر شرط کولای سي
زور دوام چې په دې وخت کې ډیټیل نور دغه موږ کولای شو. خیر زه دیبا د ټیل رنگ بندې کړو. ډیټیل ډاټ بیک کلر دی سره کم کې مساوي دی کې د ویبي گرین سره سره کم سره ویبي گرین او اینڈ ایف پر دې ځای باندې او بیا داسې یو کار به وکړو اینڈ ایف سی دی بس یې بل ایف خلاصوم. ورته ایف که چیرې چیک څو دی چیک 27 ډاټ والیو که فالس ول که سره کم سول فالس دی ټیک مارکس نشته سو دین څه وکړه ډیټیل ډاټ بیک کلر مساوي کړه د پر دې ځای کې به که ټیک مارکس نشته کو سره کم رنگ ورکو وی بی یلو او اینڈ اف دا اف په ختم کو کچی دا دغه وګورو ک پال ز تر سره نو سر بیا په ون زیر سره وګور اوس که زرا سم د ټیک مارکم سره کم رنگ ورکی او ټیک مارک نشته کم د گرین او یلو رنگونو د پال ټیک مارک ورکم یو رنگ دی ټیک مارک نشته کم بیا بلنګ دی ان دا هر اپشن بٹن تاسو یو واځم په دې شکل سره کارولای سي او په یو گروپ کې هم د دې تغیرول طریقه ولې په یو گروپ کې زه تغیرم یا راځم په دغه سنگل یو واځه کوم ان په هر ډول تاسو وړه غره کنه کارولای سي کوم پرسته نه خنځو شي دا لیبل دی دا لیبل خو دا لیبل داخله لیبل خو د سر اوتوماتیک موږ چار ائټم موږ جوړ کوم د سر لیبل وی چې دن مشته نو سبا ډول ته لیبل بیا تاسو غره چینج کلر پس نام سره په چینج کلر سره او دا خو بیا هر یو مشکله سو موږ ول یو گروپ راخلو نو د اپشن گروپ څخه استفاده کو او که یو بیل راخلو نو ټیک مارک واځه راخلم یو واځه اپشن بٹن راخلم ای واځه ټوګل بٹن راخلم اره بچلا سلام راخلای شي په اپشن گروپ کې ټوله یو ځای یار خو ټوله یو شکم دی ټوګل کم جوړ کې هم دا غشې دی اس پارک نهسته خو هغه به پارک دادی کیف لا کشه کاږي وال سو کشه کشه سمینه کشه کشه سوي دی که بیا وې بیرته لاس هم دا غشې لکه ټیک مارک جوړ کې ټیک مارک دېسته کې پر دې باندې مګه رقم سپور کولای سم مثال زره زما د دې اپ اپډیټ باندې وز فیور کوم معمولا دې زیات مش پر اپ اپډیټ باندې وز فیور کو په خاطر دې چې دې اپډیټ سي اپډیټ خو ورسته بیا دا کار ستوري سي تاسو کولای سي پر اون ټایمر باندې هم ورکي تاسو کولای سي چې پر اون فورم اوپن باندې هم ورکي اون فورم کلوز باندې بیا وخت مرسته کوو چې مثال اول دوار چې اوپن راځم دا ټیک مارک کول سوي وو د دې مثال دا رقم سي او ټیک مارک نور کول سوي دې بیا دا رقم سي هغه بیا زاب زته غیر ول نه رہے اوس ټوګل 29 دی ټوګل 29 ته اوس پاور کوي اوس نو پر اون باندې اوس پاور کوي یا پر اپ باندې اوس پاور کوي یا پر شو پاس باندې اوس پاور کوي 410 باندې دا مرسته سو په باینری ډاټا کې دا ویلی و چې دا ټول سره مساوي دی یو اس پر باندې اون اف ټرو فالس ترو 10 اس پارک مثال ټول یو شی په کوري کې موږ دا غشي استعمال کړو نو زه زل دار کوم ته وایم اف کا چیری ټوګل سوري ټوګل 29 ډاټ والیو مساوي سوال د ټرو سره نو دین څه وکه په دې وخت کې براسم یو بل شی یو بل کار مخکې مرسته سره غونډه تغیر کړه په دې وخت کې به د یو بل کار وداسو کوم د دې لیبل نوم چې دی لیبل 28 دی لیبل 28 کې به تغیر راوړ نو ترته کچې ما د ټوګل بٹن پال کړ نو لیبل څو لیبل 28 ډاټ پور کلر پور کلر پونټ سایز پونټ سایز به بل تغیر کوم هغه تغیر کې څوته چلويش ده او بل سره کم کار وکي د لیبل 28 ډاټ فور کلر هغه د مساوي کې ده وی بی ریډ سره او اینڈ اف او بیا ورته وایم نو ټول هم دغه کوډ دی خو لښت پاوت سره دا به کنټرول سی کم او دا بیا کنټرول وی کم ورته وایم ک یو دم آینه دی کافی کړی دلته نو څه څنګه راغله اف کا چیرې ټوګل څو دی ټوګل 29 وو 29 ډاټ والیو ډاټ چې شیم والیو دا مساوي سره لڅو سره د فال سره د چوپر زبر د څور چې ویل کو فالس نو دین څه وکم د لیبل سایز به تر کم کو د چلويش څخه به رقم کو څوته 15 ته او د ریډ کلر څخه به واړو کم راغتم مثال به دا وسره بلو ته بی ال یو نو اوس موږ په فالس باندې واوز پر کړل په چوب باندې ټوګل بٹن اپشن بٹن باندې کم کړی فالس او غیر فالس کو سره سم کلیک ور باندې کوم هغه تغیرات له تاسو زده چې هغه ټیکس د غلیبل فریم چي دی غټ نه دی هغه به څه غټ کو چې بیا موږ ته تغیرات شم معلوم سي کراسم پیج 17 کې اوس د غیر پالسو او کې پالکم کې غیر پالکم یو او کې پالکم بیا بل دی ان شاء الله سم خلاصو کوم څه نه خو نه سبق شي اپشن گروپ ان شاء الله مرتاسه بل طریقہ باندې هم سبق کو استعمال وي ټیک مارک باندې وو وظیفه دا غره کم پر دې اپشنونه باندې وو وظیفه په هر یو باندې تاسو کو په گروپ کې استعمال وسی په دا غره کم صدا استعمال ارګه ډول تاسو وړي کول استعمال کړئ
پسې پیج بریک لرو پیج بریک ان شاء الله مش تاسو په فورم کې قرباني کار کو فورم باندې ان شاء الله وایو او داغه سروس پسې بل مش تاسو کمبو باکس درو کمبو باکس ک تاسو غواړئ چې ډریف ډاون لیست جوړ کړئ لکه پونټون چې موږ انتخاب یو لیست تر خلاصې یې مش تاسو په ټیبل پراپرټی کې مو ویلې وکړي چې غواړم چې د یو بیلډ لپاره یو لیست جوړ کړم چې د لیست خو شی ورته انتخاب وم داغه لپاره مش تاسو په لوکا پراپرټی کې یا کمبو باکس ته جوړو یا لیست باکس ته جوړو نو دا غواړم کمبو باکس ته غواړئ جوړ کړئ نو تر راځي پخپل لیست ورته لیکه کې ټیبل څخه خلاصې ورته د ټیبل څخه خلاصې د کم ټیبل څخه ته ټیچر ټیبل څخه نو هغه کمبو باکس کې ورته مې وایډی را واخلې یو نیم را واخلې او لاس نیم را واخلې ار څو پیل نه خلاصې نیکسټ وای نیکسټ وای سورت کوم ور کوي او هایټ کالم کې کالم کې معمولا دا اول اډ نمبر د پر کمپلیټ وي هغه پټ کې کنه ټیک مارک ور کې پټی راو کنه څه بیا نو پټی نیکسټ وای نیکسټ اینڈ فینیش نو دلته موږ دا غره کم یو کمبو باکس جوړ کې پیج 17 کې کلیک ور باندې وکړو موږ دا کمبو باکس رخلاصې نو کمبو باکس ولیکس باکس باندې موږ پر کم در کوم چې کمبو باکس ټول وی چار باکس کلیک ور باندې وکړو کم در تر خلاص به دا غس خزی انتخابوم او لیس باکس به در کوم چې تل مدام خلاص وی لیس باکس موږ لرو هغه به ان شاء الله دا دی وسبی وای نا کم یو تر راغلو ډیزاین وي ته به ترازو پسې راځم د کمبو باکس سره ستل لاین یو ساده مستقیم لاین که تاسو غواړئ رسم کړئ د ډیزاین لپاره یو څو شان سره جلا کوئ نو لاین رسموئ یو ساده مستقیم لاین دی تاسو کوڅه په خپل خوښه په یو صفحه کې هر ځای چې ویل ته څه پوکي ترسم کړئ سایز او پراخوال یو پرمټن ټول ساس په خوښه دی د لاین څخه وروسته دی خو مول دی او لیست باکس اینې کمبو باکس دی اټس پارک نسته خوده دی یو لیست په شکل راځي ټول مدام خلاص وي اگر ټول به د خلاص وي بس دا غي فرق د ریکټنګل جوړول مهم زده دی او بل د چیک باکس او د غره کم ټوګل بٹن دا خو یو ځای ویل او بل لغه سره وسته ان باوند او جی فریم د ابجیکټ د پاره فریم جوړ پکې بیا یو ابجیکټ چې د میساج او پی ڈی ایف فایل یا ډاکومنٹ یا واکس داسې یو ویډیو داسې شیر دم او دغه رقم که تاسو غواړئ چې وا اٹچمنټ شیر دی لکه مشتا سو په ټیبل پراپرټی کې اٹچمنټس مو ویلو دغه رقم که تاسو غواړئ چې بیا سب فارم شیر دی سب فارم په دې معنی کې چې په دې فارم کې انسایډ یو بل فارم شیر دم دغه فارم شیر څه پد کو د سب فارم څخه د لپاره بزه یو بل فیچ هغه تاسو ګوري پریکټیس کې اسانه دي لته تاسو پریکټیس کې ځینې دار کم دي چې یو څه کار وړ خو سره پریکټیس کې ان شاء الله اسانه دي زره زما یو سب فارم باندې کلیک کوم دبل څه پات سو انسرټ پیج کوم زده دي چې راستا کلیک وکړي نو پیج زپ کوي همدا شی دلته په ټیپ کنټرول کې او سب فارم زره زم ترسم پر دې ځای باندې زما یو سب فارم وایم پر دې ځای کې کوم فارم دې یو فارم زبل بل بل ټیپ کنټرول پناو سره مبا فارم تک شیر دم اوس ما په دغه فارم کې دنه بل فارم کې شیر شوی دې ته مر سب فارم وایي شو دا وایو سب فارم او دغه سروسه پسې که تاسو غواړئ باوند ابجیکټ فریم غواړئ جوړ کړئ او دغه رقم غواړئ چې یو اکس شیر دی او که غواړئ چې یو ګراف رسم کړئ په ورډ کې ایکسل کې ملي یو چارټ یو ګراف رسم او دغه د پرچس بدا کو د چارټس کې استفاده کو نو دغه ځنې کنټرولز و چې تاسو په مایکروسافټ اکسس کې ورڅخه استفاده کوئ ګوره دغه که تاسو پام مو تاسو سب فارم شوی په دې فارم کې مو انسایډ بل فارم شوی دغه فارم مو چې ټیپ کنټرول فنا مسرو هغه مرا واخل ته مسبو کې ځای پر ځای مو او دا خو نور از مشتاس خپل فارمونه چې پر هغه باندې مشتاس کار وکي او ځای پر ځای ان شاء الله کوم څه نه خو نه سبق شي نو دا ټیپ کنټرول دي چې په اکسس کې موږ څه استفاده کوو او جوړوي.